سلام علیکم ګرانو دوستانو، نن به زه تاسو ته یو نوی او د خوشحالۍ خبر درکوم چې آی سی سی چې کوم د افغانستان د راتلونکو لوبو تاریخونه اعلان کړي دي چې د افغانستان به راتلونکي کې کوم ټیمونو سره دوی لوبې ترسره کوي. په دغه ویډیو کې درته وایم نو ویډیو تر اخره پورې وګورئ، په هر څه به تاسو پوه شئ. زه به تاسو ته وایم چې افغانستان راتلونکي کې ډېرې زیاتې لوبې ترسره کوي، ډېر زیات سیریزونه افغانستان ترسره کوي او دغه کال په ختمېدونکی دی، یعنې کال 2020 چې کله ختم سي دغې نه وروسته به افغانستان اول ټیسټ لوبه له استرالیا ټیم سره ترسره کوي. دغه خو اول کې داسې معلوم و چې کال 2020 کې به ترسره سي، یعنې نومبر میاشتې کې به ترسره، خو استرالیا ورته ویلې چې دغه وخت کې موږ لوبې نسو کولی، نو دغه کال 2021 ته واړوله. همدغسې زه به تاسو ته وایم چې د افغانستان اولنی سیریز چې کوم ده هغه به آیرلینډ سره ترسره کوي. دغه جنوري میاشتې کې که خیر ترسره کیږي، نه د کال 2021 جنوري میاشتې کې به افغانستان له آیرلینډ سره یو ټیسټ لوبه ترسره کوي، 53 اوريزې لوبې به ترسره کوي، 3 اوريزې لوبې به ترسره کوي او دغه به جنوري فروری میاشتې چې کومې دي په هندوستان کې به دغه سیریز که خیر ترسره کیږي. د نه علاوه به زه تاسو ته وایم چې فروری او مارچ میاشتې، یعنې کال 2021 دویمه میاشت کې به افغانستان له زیمبابوې سره یو سیریز ترسره کوي چې په دغه کې 2 ټیسټ لوبې دي او 3 اوريزې لوبې دي. دغه سیریز به هم که خیر افغانستان په هندوستان کې ترسره کوي. او د نه علاوه به زه تاسو ته وایم چې افغانستان له هندوستان سره په کال 2021 کې یو سیریز ترسره کوي چې دغه به سیریز د کال 2021 دریمه میاشت، یعنې مارچ میاشتې کې به ترسره کیږي او دغه سیریز به په هندوستان کې ترسره کیږي. په دغه سیریز کې افغانستان 53 اوريزې لوبې که خیر هندوستان سره ترسره کوي. او د نه علاوه په زه تاسو ته وایم چې کال 2021 کې جولای میاشت چې کومه یوه ده، جولای اګست میاشت، هلته به افغانستان سریلانکا سره یو سیریز ترسره کوي او دغه به په سریلانکا کې ترسره کیږي چې په دغه کې 53 اوريزې لوبې افغانستان سریلانکا سره ترسره کوي، 3 اوريزې لوبې به افغانستان که خیر سریلانکا سره ترسره کوي. او د نه علاوه به زه تاسو ته وایم چې په سپټمبر میاشت کې به که خیر افغانستان پاکستان سره د 53 اوريزې لوبو سیریز به هم ترسره کوي. دغه ټولې لوبې چې کومې دي د آی سی سی خوانه اعلان شوی دی. اکتوبر میاشت کې بیا دوباره افغانستان آیرلینډ سره په هندوستان کې یو سیریز ترسره کوي چې په دغه کې 3 اوريزې لوبې دي. نه تنها دغه لوبې بلکې افغانستان په کال 2021 کې چې کوم 6 اوريزه ورلډ کپ ده هغه به که خیر په اکتوبر میاشت کې شروع سي او دغه کې به افغانستان مختلف، یعنې انګلند، ساوث افریقا، هندوستان غوندې ټیمونو سره 6 اوريزې لوبې ترسره کوي. دغه T20 ورلډ کپ نه بعد به زه تاسو ته وایم چې نومبر او ډسمبر میاشت کې افغانستان دوباره له زیمبابوې سره په زیمبابوې کې یو سیریز ترسره کوي. په دغه کې یو ټیسټ لوبه ده، 53 اوريزې لوبې دي، 2 اوريزې لوبې دي. او همدغسې د کال 2021 اخرنۍ میاشت کې بیا افغانستان له نیدرلینډ سره یو سیریز ترسره کوي، دغه په هندوستان کې ترسره کوي. په دغه کې 53 اوريزې لوبې دي، 3 اوريزې لوبې دي چې دا به که خیر په هندوستان کې د کال 2021 ډسمبر میاشت کې به ترسره کیږي. نو همدغسې کار واخلو په کال 2022 کې د افغانستان ډېرې زیاتې لوبې دي. راتلونکي کې افغانستان ډېر زیات سیریزونه لري، ډېر زیاتې لوبې لري او که خیر افغانستان دغه پروګرام چې کوم د اف ټي پی پروګرام ویل کېږي، که افغانستان په دغه کې زیات سیریزونه وګټي نو بیا ډایرکټ کولی شي چې 50 اوريزه ورلډ کپ چې کوم د کال 2022 کې په هندوستان کې ترسره کېږي هغه ته ډایرکټ کوالیفای هم کولی شي. همدغه لوبې چې کومې دي آی سی سی دلچسپه کولو لپاره افغانستان ته دومره زیاتې لوبې برابرې کړي دي او دغه به هر یو ټیم چې کوم ده په دغه کې یو نیدرلینډ هم ده او نور دغه 12 ټیسټ پلیینګ نیشن دي. لکه تاسو خپل راواخلئ دغه ټول ټیمونه ساوث افریقا، پاکستان، سریلانکا، هندوستان او همدغسې ویسټ انډیز، بنګلادیش، دغه ټول ټیمونه به خپلو مابین کې سره دغه اف ټي پی پروګرام چې ورته ویل کېږي د زیمبابوې دغه سیریز چې شروع سو په همدغه کال 2020 کې دغه وخت نه شروع سي، یعنې دغه لوبې به اف ټي پی پروګرام کې راځي. په دغه کې به د دوی پوینټ ټیبل ګوري، رینکینګ به ګوري او د دوی میچونه به ګوري او دا سیریزونه به ګوري چې کوم ټیم ډېر زیات سیریزونه لري. نو همدغسې هغه ټیم کولی شي چې کال 2022 کې چې 50 اوريزه ورلډ کپ هندوستان کې ترسره کېږي هغه کې ولوبېږي.